zona. Per fi de clàssica. Clàssica mos la mostra. خیر زیات مند انجنیر صاحب محترم دغه سرک مبارک یو لن معلومات راکې چې دا ټول څومره ده او کوم شرکت ده ځکه کله شرکت فکر وکړي کنه خو جنوبي خلکو پیژني او په زمن کې نورې پروژې دي ته ورکی نو دغه باره کې کلی یو معلومات راکې ډېر خوبه سعید اجازه راکې چې دا پروژه د شروع نه صفر نه شروع کوم دا پروژه د شهروالۍ ده دا پروژه دی بي سي افغان او کمپنی دا افغان بلدر کارتاد شیوم دا کارتاد نیولی دا پروژه یو سل پروژه زیاد سکم زیاد پروژه مصرفی گی بلیگی دا پروژه دو کلومتر سرک دا او پیزی سالی متر عرض دا پروژه تلور تا بکیل دا سرک دا ترین دا سپیس دا بسکورت دا بیا تاسو ویره کوئ چې موږ شکه اجازه مخه په دغه تو درې ډېر خوبي ښه مېرمن دې پروژه کې بایسکل راو ده پیاده راو ده ځان او په دې کې لایټ پولونه دي د پروژې د خپل ټول لپاره موږ دا پیاده راو په درې تیږې چې دي چې ستنده تر ستنده خلاصه کیږي دې پروژه چې سرک په راو کې درې رنګ باندې نه دا جوړو Yeah.
دا وایي داسې یو نمونه غوندې جوړوي د دې چې خلکو ته وکړي چې افغانستان کې داسې خلک شته چې شرکتونه شته چې کومه کښې کوي مننه.